یو نظم درته وایم دغه لایو ټیک ټاکیانو ته دې ډالۍ چې دم دی که مفتي دی مولا دی که امي دی دم دی که مفتي دی مولا دی که امي زما ټپه زما غزل زما د قول واوري غوږ کې د لر او بر د ټول واوري دا منمه چې ډالرې میلاویږي خو عزت پکې ختمیږي ډمان پکې ګډیږي د چا په نصیحتونو څوک ولې نه پوهیږي څوک څه خبر دي په وړه سلیمات سره روان دي او خبر شوم د سرونو نه مازغه روان دي د کوپر په کردار کې انګریزانو نه پاخه روان دي خلاص شو د ایمان آخرت ته پښتانه روان دي دومره خوبي او خامین خو مشکل لکه پچا کې وي خو مستی او غلطین د ادم بچی اتا کې وي خبرې مخې سختي د خوشاتو نه بپا کې وي په پښتنو کې پیدا شوي بړواګان یادوم لر دي که د بره د لګان یادوم زه درته د هند خبره نه کومه د خپل مسلمانان یادوم بخښنه غواړم وایي که ګیم د بیلو یا به درته خور ګډوم یا به راته خور ګډې یا به درله لور درکم یا به راته مور ګډې سترګې مې شلېدلي خاندان به دې په زور ګډې هی بیمانه ته د خپل قیمته نه یې خبر تار تار دې که د خور د عزته نه یې خبر سر په سجده شه ورته خره ته د مور نعمته نه یې خبر د هغه مور د چې به سخته په تاراله دی به سا نه اخیسته د هغه مور د چا د مرګ ذکر دی کلی به یې خندا نه اخیسته د هغه مور د جنت یوه ټوکړه وه خو هېڅ چا نه اخیسته نو ورته وایه چې ته ښه یې که خر به د نه ښه وي د جنت سودا دې بیله ځناور به د نه ښه وي دا منم په خېټه موړ شو خو نهر به د نه ښه وي نور مې تا کې څه کار نشته خو ایمان د نه روان دی د بیمانه سړي زویه ښه ارزان د نه روان دی په ظاهره ګټه ښکاري پټ تاوان د نه روان دی لږ د ځان خبر که چې ته څومره قیمتي او رنګڼو حدیثونو کې ته غوره امتي ستا دپاره به قهر ته مخامخ شي ته داسې یو نبي هی ستا کردار او د نبي دا دومره مینه زما توبه توبه چغې د جنت او توی دي نه کله څه وینه زما توبه توبه زکا پیره په زړه توره په خوله سپینه زما توبه توبه بس قصه درته لنډومه دا دی واله نور مازغه در باندې نه خورم کلیواله بدقسمته را روانو د تیارو نه ځان خبر که د جنت او جهنم د قبر شپو نه ځان خبر که خور ته خور مور ته مور ورشتو نه ځان خبر که ته څه خبرې یو که نه یې زما مورې بچو د عزت سلوبې وکړي او ته کورې شوی بوی بغیر له خدایه که بل چاته سجده جایز وی دا سر به پروت دی ستا په پښو کې مورې مننه صرف په اوږو مې په رشته پاتې شوه او د غربت چپو وهلی یمه یو د خدای سمې رشته پاتې شوه ډېره زیاته مننه ده دغه ناستو د دې وروستو مشرانو په ډېرو خبرو عادت نه یم نو بخښنه غواړم بعضې کسان دي زما په شعر تنقید کوي مشران ناست دي نو بالکل په حقه دي زه شاعر نه یم د شاعرانو سره کینو پاسو صرف او شعر ډېر زیات کمزوره دی وایي که ته سړی نه شوې نو بیا ووایه ښه نو د شعیب خو لږ شعرونه واوره د قافیه او ردیف د کور روان شي زما خیالونه دریابونه واوره نو خیال مې واورې خیال مې ګزاره کوي چې دغه حالات دي غږی مې سله هر څه برباد دي غږی مې سله او جنګ خو دیزي له راورسوو ټول د زکات دي غږی مې سله